Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Atunko. Nana taso ta dachargano de yobal bimarai babara ke habara ko. Che aga kutare paras ka asta so dachargano ki vi. No taso la zarta zara da dagi gawar kol pakar di aw. Dagi babara ke pikar me ke da pakar de zaka che di sara yohu basta so chark tarakin ke bal pa uraz do ke dri ke wahama ha biasta so dachargano chide. No damri aw taso la pakar di jibya da zarta zara da doctor sara mushwara kai. او هغه تا د دې مبارک کې او اجازه زموږ په چر کې د مسله ده څنګه چې تاسو دې چر ته وګورئ دې چرګو دا ورستنه کومې سچې دا نو دې کې زیات پړسوب هم دی او د دې رنگ چې دی نو دا هم نارمل نه دی نو څنګه چې تاسو ته بیا د نارمل چرګو دا خیمه دا زنګ پرې چرګانو کې یو چرګ دی چې دا غدا مسله دا بیګا یو و نه هغه بیا سر لمړ شي وو زکه زتا ستاسو عامه چې کو پرس کا داسې کیسه مسله تاسو په چر کې وی نو بیا زر تر زر تاسو لا د دې غور کول پکار دی زو تاسو ته د نارمر چر خیمه چې هغه څنګه وی رنگ کې واضح فرق ته دې ته وګوره دا نارمل چر دی او دغه چون دغه بیمار چر دی دا نارمل چرګان دي تاسو څنګه یې نه چې دې دا رنگ چې دی نو دا د سرمنی کم کا خپل کلر چې هغه شان دی او کم دا بیمار چر چې دا هغه رنگ چې دی نو ډیر ځ سرواله کړي دی او پرسو پکې هم سیواره نو د دې مبارک بیا تاسو د خپل ډاکټر سره مشوره کولای شي هغه به تاسو د دوایا نه د دې مبارک تجویز کی نو په پاره چرنین کی خاص خبر نه لاخو پرس کا نو چرګانو ته لګي یا تاسو چرګانو کو ډیرو کې زیاده بیماری وي تاسو لا زر تر زر د دې غور کول پکار دی نو دا و دا یو خاص بیماری مبارک راځو تا اگاہی در کولی چې کمرونا بایگان فارم د چاوی چې هغه تر دې مبارک معلومات شي نو دا و زموږ د نړۍ ورځې ویډیو د سره تاسو نه اجازه غواړم د الله پامان السلام علیکم